بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایم غنی خان پښتو اکیډمي د طرفه یو نوی ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. مرغو زمانه تاسو لخوا چې تاسو به گیم لوپ ته څنګه د نت ډاونلوډ کوئ او نه پس به څنګه انسټالوئ. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې یو وړوکی شان ریکوست دی، که چېرې تاسو زما چینل نوي سبسکرایب کړي مهرباني وکړئ دا سبسکرایب کړئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. ټولو نه مخکې به چې موږ خپل براوزر چې دی اوپن کړو. براوزر چې اوپن کړو اینه پس به چې دی ګوګل اوپن کړو. چې ګوګل اوپن کړو گیم GAMELOOP گیم لوپ دا ما څخه ښکته راغلو. په دې باندې تاسو چې دی کلیک کړئ. چې په هغې کلیک کړئ اینه پس پسې دلته کې لومړنی چې ما سره کوم لینک دی گیم لوپ ډاونلوډ PUBG موبایل ایمولیټر فور PC گیم لوپ، په دې باندې کلیک کړئ. چې په هغې کلیک کړئ اینه پس پسې دی ما سره داسې چې دی داسې پیج اوپن شي PUBG موبایل گیمینګ ایمولیټر. اینه پس پسې دلته کې ورژن به چې دی تاسو سلیکټ کړئ. ایریا دلته کې به چې دی ورژن به تاسو کوئ ډیفالټ دی د انګلیش دی، په انګلیش باندې تاسو چې کلیک کړئ. اینه پس پسې دی په ډاونلوډ باندې کلیک کړئ. چې په ډاونلوډ کلیک کړئ دلته کې چې ما سره چې دی گیم لوپ چې دی هغه PUBG ایمولیټر چې دی کوم که نه ګیمینګ ایمولیټر هغه ما سره چې ایک فایل چې دی ما سره ډاونلوډ شو. اینه پس پسې دی مینیمایز کړو. اینه پس پسې دلته کې لاړ شو ډاونلوډ ته به موږ لاړ شو. دلته کې ډاونلوډ باندې به کلیک کړو. چې ډاونلوډ شوی په دلته کې ما سره چې گیم لوپ ویب سایټ په دې باندې به چې دی کلیک کړو دا به اوپن کړو. چې اینه پس دا اوپن کړو اینه پس چې ما سره انسټال راشي پلی موبایل گیم. اینه پس تاسو په انسټال کلیک کړئ. سیلف ډیولپډ آل کیټګري گیم پلیټفارم. اینه پس چې ما سره دا دی گیم لوپ چې دی هغه ډاونلوډ کیږي. دا دی ما سره چې دی گیم لوپ چې دی هغه 85% چې ډاونلوډ شو، ما سره 92% شو. دا دی ما سره گیم لوپ ډاونلوډ شو. اینه پس دا دی اوس ما سره انسټالیږي گیم لوپ چې دی ما سره انسټالیږي. انسټالینګ گیم لوپ. دا گیم لوپ چې انسټال شو اینه پس دلته کې چې دی ما ته راغلو سټارټ باندې به چې دی کلیک کړئ. ما سره به چې دی اوس اټومیټیکلی گیم لوپ چې دی هغه اوپن شي. دا دی ما سره چې دی گیم لوپ اوپن شو او اوس دلته کې چې ما سره انسټالینګ ټربو الاو ټو انجن که نه اوس چې ما سره دلته کې دا دی چې گیم لوپ چې دی هغه کوم انجن چې دی هغه ډاونلوډ کېږي. دا چې ما سره چې دی گیم لوپ چې کوم انجن دی هغه ما سره چې دی 47% شو. دا دی چې څومره تاسو ته نت سپیډ ښي دومره به چې دی دا زر کېږي. دا ما ته نت سپیډ ما سره دلته سلو دی نو ته به چې دی دا ما سره ټایم اخلي. دا 75% شو ما سره. %99 شو. دا دی ما سره چې دی بس اوس چې دی انجن چې دی هغه کمپلیټ شي. اینه پس چې دی کې چې دی اپس چې دی هغه ډاونلوډ کولی شم. گیمز چې دی اپس دا دی ما سره چې دی د گیم لوپ چې دی انجن چې دی هغه ما سره چې دی ډاونلوډ وشو. اینه پس چې دی ما سره دا دی
ته گیم سنټر چې هغه ما سره اوپن شو د کې وګورئ ما سره چې آل گیم چې کوم مونږ په موبایل باندې کوو دا ما سره آل گیم لږ شو کېږي او مای گیم ته چې لاړ شي چې کوم گیم تاسو بیا ډاونلوډ کړئ هغه چې دلته بیا تاسو سره مای گیم کې چې دی راځي گیم سنټر شو ما سره مرګورو دا یو معلوماتي ویډیو وه ما ویل چې تاسو سره شیر کړم که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو لایک هم کوئ شیر هم کوئ زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ د ویډیو باره کې مو څه رایې وي ما ته په کامنټ کې راکړئ ډېره مننه تھینکس فار واچینګ